السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزا ما ديكال تيم ده بس وس ده دم برا موتا تقر خوار بايدا أنا موسى وس ده دالتا ده ما وزا ده بايدا أنا وان فروم دم برا موتا أدي بايدا واس بس ده دم سوا بس بورتا ده دم بس نه پیاله بس نه خپل دکان ته دی پر کین اسم دا مخامو غوت می پرتی وی دا دغه او بس دکان کې رکین اسم دینه پس ته بیا زم دی دی ته او شاه منصور ته دا زاته زم نوم باندې شاه منصور کې میرا کار دی غیر زم او بیا به زم دی دی کې مم کار حال ته بیا زم نوم باندې زم دا سه په میان دا ولم شاه منصور ته دی لاله باندې دا او دا دا من دا لار من دا تا شم شم تل دا نو ته بس دا څه د اوس زم دا نیل ته دوز بیا په اپ دا نو دا نیل اوس نیل په لاو ته نیل دا کلا او دا دا دې دې ته اور شم شم تل کې می پورا کار کو بس دا اوس دې دې ته عالم با دې دې کې می پورا کار ختم کو بس دا مو سو واپس کول تر زم زندہ ویراک پہ دیا ختمن راستہ سوخشی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے اللہ حافظ